بسم الله الرحمن الرحیم. تیر ویډیوګانو کې خو مو فایل ایډیټ مینو خلاص کړلې. نن راځو فورمیټ ویو هیلپ میوګانو ته. ښه، فورمیټ څه معنی؟ څه ته وایي؟ فورمیټ یو شي ته جوړښت ورکول، ساختمان ورکول. مثلا که چیرته موږ تاسو وغواړو په نوټپاد کې یوه لیکنه وکړو، هغه لیکنې ته فورمیټ جوړښت ورکړو، ساختمان ورکړو، نو کولی شو چې د فورمیټ مینو څخه استفاده وکړو. اول فورمیټ مینو کې څه موجود دي؟ فقط دغه دوه کمانډونه موجود دي، یو ورډراپ او بل فایند. ورډراپ دا معنی د لغاتو نه راړل. مثلا دلته موږ او تاسو لیکنه کوو، دغه لیکنه په یوه لیکه سیده ولیکل شي، او که هر کله دغه د وینډو څنډې ته رسیږي لیکه ماته شي او لاندې راکوزه شي. که چیرته دغه کمانډ فعال وي نو دغه کار ترسره کیږي، که فعال نه وي لیکنه په یوه لیکه کیږي. مثلا دلته موږ او تاسو اوس لیکنه کوو، پښتو لیکنه کوئ او یا هم انګلیش. دې په باره کې مو خبره کړې وه چې پښتو ته څنګه اوړو او انګلیش ته څنګه بدلیږو. ښه، نن ورځ یوه خبره شته چې ویډیو چلنده اکثره کمانډونه د پښتو کار نه کوي، موږ یې انګلیش ته بیرته بدلوو. خوست is a province of Afghanistan that is located in south eastern of Afghanistan. We study there. تاسو ګورئ چې لیکنه په یوه لیکه روانه ده، خو که چېرته موږ او تاسو وغواړو دغه لیکنه ټوله موږ ته ښکاره شي په دې وینډو کې، نو څه کوو؟ فورمیټ ته ځو، ورډراپ کمانډ فعالوو. دا معنی چې لغات ونغاړه، یعنی ټوله پرده دې موږ ته ښکاره کړه. هر کله مو چې انتخاب کړ زموږ لیکنه ټوله په پرده ښکاره شوله. انشاءالله په دې هم پوه شولې. دې نه وروسته راځو فنډ ته. فنډ دا معنی که چېرته وغواړو د دې لیکنې سایز کې تغییر راولو، د لیک بڼه بدله کړو، نو څه کوو؟ فنډ فایل مینو ته ځو، څه کوو؟ فنډ باندې کلیک کوو. د فنډ ډایالګ خلاصیږي، کولی شو چې مختلف تغییرات په دې لیکنه باندې تطبیق کړو. فنډ انتخابو، دغه ځای کې مختلف فنټونه دي، مختلف د لیکنې نمونې دي. تاسو کولی شئ چې د دې څخه استفاده وکړئ. پریویو دلته درته ښایي، دلته یې پریویو ښایي، نمونه یې درته ښایي. دلته ګورئ کومه لیکنه چې تاسو خوښه شوله همغه لیکنه به انتخاب کړئ. د نه وروسته فنډ سټایل دي، فنډ نمونې دي، د فنډ اقسام دي، په څنګه شکل کې دي، په دې شکل کې دي، او په دې شکل کې دي، او په دې شکل کې دي. تاسو کولی شئ د دې نه هم استفاده وکړئ. او بیرته دلته سایز د اندازه د څومره وي، لیکنه غټه غواړي او که وړه، څومره اندازه کې چاپ کول، څومره اندازه کې لیکل غواړي، تاسو کولی شئ د دې ځای څخه ورته اندازه انتخاب کړئ. دې نه وروسته دلته یې نومونه درته ښایي. دې نه وروسته سکرپټ، یعنې دغه لیکنه کوم شکل کې تاسو د کومې سکرپټ معنی لاسي نسخې، ویسټرن غربي شکله، میکنټاش او یا هم ګریک یوناني شکله. تاسو کولی شئ چې د دغې سکرپټ نه هم استفاده وکړئ، خو موږ د ویسټرن نه استفاده کوو. دلته لاندې یو کمانډ انډرلاین لیکه موجوده ده، شو مور فنډز. که چېرته اضافي نور فنډونه استفاده کول غواړئ نو په دې ځای به کلیک وکړئ. تاسو کولی شئ چې اضافي نور فنډونه هم وکاروئ، خو که چېرته ستاسو کمپیوټر کې موجود وي، دلته ګورئ دغه د کنټرول پانل مربوط دي، دغه ټول فنډز دي، دغه ټول فنډونه دي. تاسو کولی شئ د دې نه هم استفاده وکړئ. یو د خپلې خوښې فنډ د دې ځای څخه انتخاب کړئ. مثلا موږ راځو کوم یو فنډ، دغه فنډ مې انتخاب کړ، څه ورته وایو؟ رایټ کلیک، پریویو اولې ګورو، دغه شی فنډ ده.
هر کله مو چې وکتلو دغه ځای باندې کلیک کولی شئ انسټال، خو دا مخکې انسټال دی. تاسو کولی شئ هغه فایل چې انسټال نه وي اوپن یې کوئ، وروسته انسټال ورته ووایئ، نو ستاسو اوپن انسټال د ټول انسټال دی. که انسټال نه وي تاسو کولی شئ انسټال باندې کلیک وکړئ او د هغې نه استفاده وکړئ. انشاءالله په دې پوه شولئ. اینه وروسته اوکې باندې کلیک کوو، زموږ فونټ همغه نمونای ته چې موږ انتخاب کړ بدلیږي، دا و فونټ. دینه وروسته راځو ویو. مثلا ویو ټو شو معنا لیدل. مثلا تاسو غواړئ نوټ پاد پروګرام لاندې ساحه کې سټیټس بار په نوم یو بار دی هغه درته ښکاره شي او کنه. اوس ولې غیر فعال ده؟ ځکه غیر فعال دی چې موږ فورمیټ مینو کې ورډراپ کمانډ فعال کړی دی. دې لپاره چې ویو مینو کې د سټیټس بار څخه استفاده وکړو، ښکاره یې کړو، فورمیټ مینو ته ځو، ورډراپ کمانډ غیر فعال و کلیک پرې کړو. اوس بیرته راځو ویو سټیټس بار. دلته لاندې لیکه کې ښکاره شو چې موږ ته معلومات راکوي چې اوس په کوم موقعیت کې موږ قرار لرو. LN یک لاین نمبر 1، COL یک کالم نمبر 1. که چیرته یو حرف خي طرف ته لاړ شو راځو لاین همغه یو ده خو کالم دویم شو، بیا راځو کالم دریم شو. او که چیرته دلته موږ او تاسو انټر وهو لیکه دوهمه شروع کو، لاین دویم شو کلم اول ده، دلته راځو ټول معلومات دلته درته ښکاره کوي. انشاءالله په دې هم پوه شول. دینه وروسته راځو هیلپ. د هیلپ په باره کې موږ او تاسو پینټ پروګرام کې خبرې کړې وې، پینټ کې مو خبرې کړې په هماغه شکل. که چیرته د کوم کمانډ اجرا کولو کې نیمګړتیا ولرو یعنی په هغې نه پوهېږو یا د دې پروګرام په باره کې معلومات ترلاسه کړو، کولی شو چې د هیلپ څخه ګټه واخلو. ویو هیلپ هر کله مو چې په دې باندې کلیک وکړ تاسو ته د نوټ پاد هیلپ خلاصېږي. تاسو کولی شئ د دې هیلپ څخه هر رقم استفاده وکړئ. اول نوټ پاد څه شی دی؟ راځو واټ از نوټ پاد. تاسو ته معلومات درکوي. نوټ پاد is a basic text editing program in its most commonly used to view or edit text files. A text file is a file type typically identified by the txt file name extension. سره کم کولی شو د معلومات د دغې تعریف ده. سره کم کولی شو یو نوټ پاد فایل اوپن کو. کلیک ټو اوپن نوټ پاد څنګه اوپن کولی شو؟ کلیک ټو اوپن نوټ پاد کلیک وکړه، تا ته نوټ پاد خلاصېږي لکه دلته چې خلاص شو. او داسې څنګه کولی شو چې فاین سټایل بدل کړو، لکه اوس په تېره ویډیو کې مو خبرې پرې وکړلې. دې ځای باندې کلیک وکړه، ټول معلومات درکوي. او که چېرته یو خاص کمانډ سرچ کول غواړي، سرچ هیلپ. پرینټ څنګه کولی شو؟ پرینټ ورته لیکو، انټر وهو یا په دې ځای باندې کلیک کوو. څه کوو؟ getting started with print. Print a picture. View کوم شی؟ print test page. print a document or file. ټول معلومات درکوي. انشاءالله په دې به هم پوه شوي وئ. دینه وروسته هیلپ about notepad. notepad په باره کې معلومات، کوم وخت جوړ شوی ده، کومې کمپنۍ جوړ کړی دی، ټول معلومات درکوي. تاسو کولی شئ چې د نوټ پاد په باره کې له دغه ځای نه معلومات ترلاسه کوئ، کومې کمپنۍ جوړ کړی دی، کوم کال جوړ شوی دی، کاپي رایټ څه شي دي. اوکې، دا و د نوټ پاد پروګرام مینوګانې چې موږ او تاسو تر دې دمه ولوستلې. خو یو کار بل کوو. په تعریف کې موږ او تاسو ویلي وو چې موږ کولی شو د دې پروګرام یعنی نوټ پاد څخه د یوې پیج په ډیزاین کولو کې هم استفاده وکړو. څنګه کولی شو؟ راځو یو کوچنی مثال غوندې لیکو، یو کوچنی فایل لیکو. راځو اوس یو کوچنی فایل جوړو چې څنګه کولی شو چې د HTML فارمیټ کې همغه فایل سیو کړو. راځو کوچنی فایل جوړو. څنګه هغه بیا انټرنیټ په شکل کې خلاصېږي. less than or greater than sign HTML. HTML د چې مخفف دي. hypertext markup language. دینه وروسته body او بیا هم مارکی په ذریعه سره مونږ ته لیکنه راوانوي په پرده باندې. دینه وروسته بیا H1 دا معنا هیډینګ 1 چې موږ ته لیکنه په غټ شکل کې روانوي یعنی غټ ښکاري.
اوس د خپلې خوښې یوه لیکنه کوو. ویلکم ټو افغانستان host city. دغه لیکنه مونږ وکړله. اوس د دې نه وروسته کوم دغه ټاګ چې مونږ خلاص کړي دا بیرته بندوو. سلش به ورکوئ. د بندولو دپاره به څه ورکوئ؟ سلش. h یو اول بندوو، د هغې نه وروسته مارکې بندوو، بیا د هغې نه وروسته باډي، بیا په اخر کې HTML بندوو. دغه یو مثال مونږ ورکړ. ښه وروسته راځو هر کله چې سیو کوئ د سیو کولو په وخت کې به د نوم سره ټکی HTML ضرور ورکوئ. دغه اکسټنشن به ضرور ورکوئ چې د فایل ټایپ چاته بدل شي؟ HTML فارمیټ ته بدل شي. اوس راځو دغه فایل سیو کوو. کنټرول S یا فایل مینو ته راځو، سیو باندې کلیک کوو. هر کله مو چې سیو باندې کلیک وکړ سیو ډایلګ درته خلاصیږي. په ډیسکټاپ باندې سیو کوو، نوم ورکوو. دلته د چا نوم ورکوو؟ اسد نوم یا جمال نوم. ټکی HTML دغه مو ورکړی. نه وروسته سیو. فایل سیو شولو. دغه پروګرام مینیمایز کوو. نوټ پاد مینیمایز. وګورئ دلته چې پخواني فایلونه دلته خوست ون دغه هم د نوټ پاد فایل دی. دغه په عادي حالت کې ټکسټ فایل دی. دغه بدل شوی چاته دی؟ دغه فایل جمال په نوم HTML فارمیټ ته بدل دی چې د انټرنیټ شکل ایکن هم دلته لري. شکل انټرنیټ فایل ته بدل شوی دی. کولی شو چې دا په انټرنیټ براوزر کې خلاص کړو. څنګه؟ رایټ کلیک اوپن. اوس هر کله چې دا خپل فایل اوپن کړئ دغه د انټرنیټ براوزر ده. نو تاسو کولی شئ چې انټرنیټ ایکسپلورر کې دغه فایل وګورئ. لکه څه رقم چې دلته په پرده ښکاره کېږي. موږ هغه لیکنه کړې وه ویلکم ټو افغانستان خوست سیټي. تاسو کولی شئ چې دغسې نور اضافي معلومات هم په دې اړه ترلاسه کړئ. خو د دې په اړه معلومات ځان ته یو تدریس دی چې HTML ورته وایي. تاسو کولی شئ HTML کوډ سره بلد وئ. کولی شئ چې لاندې طرف ته رنګ، عکسونه، لینکونه او داسې نور کارونه پکې سرته ورسوئ. خو کوډینګ ته ضرورت دی. د دې کوډونو په ذریعه سره تاسو کولی شئ چې یو ښکلی ډیزاین یوې پیج دپاره ترسره کړئ. دا خوبه ده. او که چیرته موږ تاسو غواړو نوټ پاد کې یو داسې فایل جوړ کړو چې هغه فایل وخت په وخت مونږ پکې تغیرات راولو، د هغې تغیراتو سره سم د همغه وخت تاریخ او وخت هم مونږ ته وساتي خپل ځان دپاره. راځو د نوټ پاد فایل چپ طرف پاس کونج کې که چیرته وغواړو موږ او تاسو په نوټ پاد کې یو فایل ولیکو، یو فایل جوړ کړو، هغه فایل کې وخت په وخت ورځ په ورځ تغیرات راولو، موږ غواړو بدون د دې نه چې همغه وخت او تاریخ موږ تاسو ولیکو یو داسې فایل جوړو چې هغه د وخت موجوده وخت ټایم او تاریخ دواړه موږ ته په خپله ولیکي. څنګه کولی شو چې دغه کار سرته ورسوو؟ راځو چیرته د نوټ پاد فایل په چپ طرف پاس کونج کې چې شی لیکو، لکه دلته چې ښکاره کېږي ټکی په غټو حروفو LOG. هینه وروسته خپل فایل سیو کوو. هر کله مو چې فایل سیو کړ وروسته چې دغه فایل بیا اوپن کړئ د ستاسو سیستم موجوده تاریخ او وخت به په فایل کې لیکل شوی وي. په خپله څه رقم فایل سیو کوو. سیو چیرته سیو کوو؟ په ډیسکټاپ باندې. څنګه؟ چا په نوم سره؟ د جاوید په نوم سره یې سیو کوو. جاوید سیو شو. اوس دلته څو بجې دي؟ 11 بجې 28 دقیقې 2012 د 5/22 تاریخ. دغه فایل کلوز کوو یو ځلې. سیو مکړ کلوز کوو یې. اوس که چیرته موږ او تاسو
څه وکړو که چیرته موږ تاسو دغه فایل اوپن کو جاوید په نوم 29 دقیقې شولې راځو اوپن کوو چې هغه تاریخ او وخت موږ ته د سیستم چې دلته موجود دی ښایي او که نه څه کوو رایټ کلیک اوپن تاسو ګورئ چې موږ ته لاندې موجوده تاریخ او وخت لیکل شوی دی 11 بجې 29 دقیقې AM 2012 25 تاریخ اوس لږ کار وکړئ today we will study some other commands for commands about format and format view and help menu صحیح شو اوس دغه فایل بیرته بیا سیو کوو کنټرول اس یا په فایل مینو کې سیو بیرته دغه فایل کلوز کوو بندوي څو دقیقې شوې 30 دقیقې شوې بیرته دغه فایل بیا اوپن کوو چې تغییر پکې راغلی دی نوه تاریخ وخت مونږ ته خلاصوي او که نه اوپن ګورئ چې لاندې 11 بجې 30 دقیقې AM او همغه تاریخ او که چیرته همدغه فایل سبا ورځ خلاص کو د سبا ورځې تاریخ او وخت به مونږ ته پرې لیکل شوی وي تاسو کولی شئ چې دغسې کار نوټپاډ کې ترسره کوئ څه شي له مخې د ټکی لا په مرسته انشاءالله په دې به هم پوه شوئ خدای دې وکړي چې دغه تدریس د تاسو دپاره په زړه پورې تمام شي خصوصا د هغو خویندو دپاره چې زیاتره په کورونو کې د کمپیوټر زده کړې شوق لري او غواړي چې کمپیوټر زده کړي ستاسو د توجه څخه مننه